अस्सलाम वालेकुम। तेरी घरा तेरी गमा कने हो तरफ लसम अकी ना तस चलो सुची सार पास इदम के ना नो व्हाट्सएप में को लाओ को कना फल व्हाट्सएप के मा से चेक कोल स्टेटस ही कना नो मा रेहान स्टेटस लगू लियो फल मा आगा चेक कर कना या नो दे यो वीडियो जोड़ कर वाए के निकर अचो लो टू लिख पी अख कर दा लक देजा अचो लिशी कना नो आगो चिकम दे नो चिकम दे आगा वीडियो पोस्ट कर वा कना पो स्टेटस बांदे आगा वीडियो लगो ले वा कना नो पो स्टेटस बांदे आगा लगो ले वा नो ما پدی پدی ویڈیو باندې ما مارے کس شاید صرف په سٹیٹس لگول د کنه پرایویټ کې پوسټ کړی دا نو په سٹیٹس لگول خو ما چې غور سره کو دای باندې کمنټ لګی دی لو یو سنا خان چې نه ما ته دا په لم سکرین ریکارډینګ سند کړو چې دا زه پوسټ کوم کنه پدی ور سره ما در د غمنتونه منتونه مې ول کول هم دا ما پوسټ کو دا ما پوسټ کو نو دا کمنټ تلر ک بیا پوسټ کو خو پته دې زما د زید نه پای کمنټ باندې پوسټ کړ کنه چې اوس یې پوسټ کړه که نه اوس دې یو دوه نورې پوسټ کړي زه زه یم زما طرف نه د جینکو په کمنټ لغړې لغړې ویډیوګانې پوسټ کړي زه پې اوس هېڅ سم نه کوم خپل کار به کوي دفع دي شي زما لایف کې داسې خلکو دپاره بالکل ځای نشته صحیح ده ریحان ما له پته ته به زما دا ویډیو ګورې که نه او دا مایند کې کېده ښه اوس ستا په زما په لایف کې ستا دومره هم ځای نشته دومره څه ته وایي دومره صحیح ده او ما دا واتس اپ نم بلاک کړو دا ویډیو چې ته وګورې که نه تا به زه د ټیک ټاک نم بلاک کړم صحیح ده ته به یو دوه ورځو کې یا په یو ورځ کې یا ماښام پورې چې څه ټایم یم ته وګورې که نه دا ویډیو به زه تا بیا به زه واتس اپ نم ډیلی ټیک ټاک نه به دې بیا چې کوم دی دغه کوم بلاک کړم صحیح ده او ما ستا په شان دوکه باز الکانو هیڅ ضرورت نشته پوه شو که نه چې څنګه ته څنګه ما ستا دوره مینتونه وکړل صحیح ده چې داسې مه کو دا ویډیو مه پوسټ کړو تا زما د زید نه هغه ویډیو پوسټ کړه که نه اوس ښې ډېرې پوسټ کړه ښه وسنه خان دی اوس ورته ښه ډېر کمنټس وکړه ښه چې ښې ډېرې د له ویډیوګانې جوړ کړي سړه شوې که نه یخه شوې که نه چې زموږ بریک اپ دې وکړو بس صحیح ده اوس زه الله حافظ دا وجه وه په دې وجه مې سیډ ویډیوز جوړ کړي دي صحیح ده نور څه خاص وجه نشته نو بس اوس دې خپل کار کوي زه دې زما لایف کې هغه دپاره اوس هېڅ ځای نشته get lost from here zan to san sagadi zan chikala this row gadi relation ki ra sar ra chikala this row gadi prem de kala me chikala this row gadi no khabar ra sar shuru ki ta das khilona kar ma das khilona ya ma ya zama zra sta kor de chikala this row gadi razi wala kala this row gadi zeti ajiba khabar da